د جادو لیمبو. د یو وخت خبره دی چې په یو کوچني کلي کې یو غریب هلک اوسېده. د هغه نوم یاسر و. یاسر له خپلې مور سره اوسېده. یاسر ډېر مهربان او زحمتي هلک و. خو د دیو ژوند ډېر سخت و ځکه چې دیو ډېر لږې خواړه او ډېر لږې پیسې لرلې. یوه ورځ یاسر د کلي په بازار کې تېرېده چې ناڅاپه یې یو زوړ سړی ولیده چې ډېر تږی او ستړی ښکارېده. یاسر ورغی او خپلې لږې اوبه یې ورکړې. زوړ سړي په موسکا وویل: زویه، ته ډېر مهربان یې. زه یو جادوګر یم او ستا د ښه زړه دپاره زه تاته یو جادویي لیمو درکوم. دا لیمو عام لیمو نه دی. که دا دې ګوزار که نو هره هیله به دې پوره شي. یاسر حیران شو خو لیمو یې واخیستو او کور ته ستون شو. کله چې خپلې مور ته کیسه وکړه نو هغې ورته وویل: زویه، دا یوازې یوه افسانه ده. باید سخت کار وکړې چې خپل ژوند ښه کړې. خو یاسر پرېکړه وکړه چې لیمبو وازمایي. هغه په زړه کې وویل: کاش موږ ښه ډېر خواړه او پاک کور درلودی. هغه لیمو وچاوده او ناڅاپه د دیو کور د خوراکونو او ښایسته شیانو څخه ډک شو. مور یې حیرانه شوه خو یاسر پوه شو دا لیمو رښتیا هم جادویي لیمو دی. په راتلونکو ورځو کې یاسر او د هغه مور دا لیمو د ښه کارونو لپاره وکاروه. دیو غریبانو ته خواړه برابر کړل، د کلي خلکو ته کورونه جوړ کړل او تل یې د خلکو سره مرسته کوله. خو یو لالچي سوداګر چې د کلي تر ټولو شتمن و، دی د دې لیمو څخه خبر شو. هغه هڅه وکړه چې دا لیمو د یاسر څخه غلا کړي، خو هر ځل یې هڅه وکړه خو ناکام شو. یوه شپه هغه د یاسر کور ته ننوت او لیمو یې وویشت، خو ناڅاپه لیمو توره لوهړه خپره کړه او سوداګر په یو کوچني موږک بدل شو. له هغې وروسته یاسر او د هغه مور په ارامه سره ژوند کوه. د جادویي لیمو څخه یې یوازې د ښو کارونو لپاره ګټه اخیسته. حرص او بد نیت انسان ته زیان رسوي، خو ښه نیت او مهرباني تل بریا راوړي.